قدرمنو کتونکو زم صابر اجازي سندریز پښتونخوا کې تاسو سره دلته مخاطب یو. نن مونږ راغلی یو کیپټن عرفان شهید پارک ته. دا د تحصیل درګۍ یو ډېر خوندور او د سیل ځای دی. د لرې لرې نه خلک دلته راځي د سیل لپاره. ماشومان راځي، مشران راځي، ځوانان راځي. د اختر روز ده، د اختر خوشحالیان دي. نن دلته هم ګڼه ګوره ده، ډېر زیات خلک په لوی تعداد کې راغلی دی. په دې ځای کې نن موږ سره د مختلفو طبقو سره تعلق لرونکي خلک موجود دي. ماشومان دي او د هغې سره سره زلمي دي راغلي دي، دا انجوای کوي دلته. شاعران هم راغلي دي، د هغوی سره به خوندوره مشاعره هم کوو. د هغې سره سره دلته زموږ سره ښه هنرمندان ګلوکاران هم موجود دي او د هغې د نغمو نه به مونږ مزه اخلو. زموږ سره اوسئ. شهزاد صاحب، زما خیال دی چې د اختر خوشحالیان هم روانې دي او نن تاسو راغلي دې پارک ته. پیکنیک پروګرام هم دی. بل د سیخان خو ډېر زیات ښکلې خوشبو ترې راځي که نه، خو د دې سره سره که چېرته د شعر د خوشبو هم ولګي نو زما خیال ډېر خوند به وکړي. یو کلام به راته وړاندې نه کړې؟ ولې نه خامخا اجازي صاحب، یو دوه شعرونه دي چې درد به دې وجلی یم چې ته راځې، درد به دې وجلی یم چې ته راځې، خاورو به خوړلی یم چې ته راځې، او بیا به مې د ناستې ځای ته جاړې خو، بیا به مې د ناستې ځای ته جاړې خو، زه به درنه تللی یم چې ته راځې. او اجازي صاحب یو غزل به ته وړاندې کړم چې ستا نه مې جانانه صبر کړی دی، ستا نه مې جانانه صبر کړی دی، زړه مې ډېر په ګرانه صبر کړی دی. پرېږده چې دا ستا غمونه مړ مې کړي، پرېږده چې دا ستا غمونه مړ مې کړي، ځان مې د خپل ځانه صبر کړی دی. مننه جي، مننه جي. او ستا په تصویر هغه شان له نه جاړم، ستا په تصویر هغه شان له نه جاړم، اوس مې د بارانه صبر کړی دی. ډېره مننه، ډېره مننه. ظلم مې د زړه په زخم کوم ګنې، ظلم مې د زړه په زخم کوم ګنې، درد چا بې درمانه صبر کړی دی. تل مې د سیند منځ ته وردنګلي دي، تل مې د سیند منځ ته وردنګلي دي، تل مې زړه د ځانه صبر کړی دی. ډېره مننه، ډېره مننه. او شعر دی چې مقصده چې هغه چې ستا شهزاد زمانه و، هغه چې ستا شهزاد زمانه و، ستا شهزاد مې ستا نه صبر کړی دی. شهزاد صاحب ډېر خوندور، یقینا ډېره مزې وکړه. ګورو وروسته چې تیکو دا ذایقه څنګه ده او ستاسو دا شعرونه ګران کتونکي څنګه ګوري څنګه اوري. ډېره مننه شهزاد صاحب. مظلوم صاحب، د خوشحالۍ موقع د اختر ورځې دي او ډېره زیات خوشحاله په دې شو چې ستاسو غوندې ستر شاعر او یو درون او سینیر صحافي هم دلته راغلي یې. تاسو مظلوم صاحب ژوند خو به تاسو ډېر تېر کړی، مزې به هم ترې اخیستي، د عمر ډېرې خوشحالیان هم لیدلي دي. نن دلته بیا د اختر خوشحالیانې دي، د ملګري راغلي دي دلته. څه بنډاره هم د اټن ټکورم دی. څه به راته وایې تاسو؟ ځکه چې یو طرف ته د خوشحالیانې که دغه شانتې منوو نو مونږ وایو چې د شعر په ژبه کې راته هم تاسو د خپلو اورېدونکو ته څه ووایئ جي، یو کلام راته ووایئ. ډېره مننه اجازي صاحب. زه به درته اول یو دوه شعر ووایم او بیا به یو غزل ووایم. ستا سترګې چې ماته زما تا ته شي، ستا سترګې چې ماته زما تا ته شي، سا مې د نظر پکې راماته شي، او ستا د تکبر د ځوانۍ غرونه دي، ستا د تکبر د ځوانۍ غرونه دي، ملا د هر ارمان مې پکې ماته شي. او غزل درته وایم: صبر سکون او اطمینان مې بیلو، صبر سکون او اطمینان مې بیلو، جانان مې وګټو خزان مې بیلو، صبر سکون او اطمینان مې بیلو، جانان مې وګټو خزان مې بیلو، او سپه کمزر پو جوارګرو پیښ شوم، سپه کمزر پو جوارګرو پیښ شوم، ځان مې په بیلو خوارزان مې بیلو. او وړاندې شعر دی چې په شیخ مې وڅکل په خندا یې ووې، په شیخ مې وڅکل په خندا یې ووې، لذت ډېر دی خو ایمان مې بیلو. او اجازي صاحب بل شعر دی چې سمې حاصل کړل د جانان د کوڅې، سمې حاصل کړل د جانان د کوڅې، دیدن مې وکړو خو ګریوان مې بیلو. او بل شعر دی چې د سو رنگینو شان لمحو په لالچ،
د سو رنگینو شان لمحو په لالچ سم عبادتو په شیطان می بیلو. او بل شعر دی پکې چې پکې غړیږي د رقیبو عکس، پکې غړیږي د غریبو عکس، د رقیبو عکس. ستا د ککو پښتونستان می بیلو. او بل شعر دی پکې چې کلک لکه غرو د جلال زړګي، کلک لکه غرو د جلال نه زړګي. او چې را مسکې شو په جانان می بیلو. او سچ غټي سب بیلې مظلومه، سچ غټي سب بیلې مظلومه. او منزل می وګټو کاروان می بیلو. ډېر مننه. یقینا ډېر خوند یو کو. او ګرانو کتونکو تاسو ګورئ بنداره روانه ده، شاعران ملګري راغلي دي، د هغې سره سره ګلوکاران دي ناست دي که خیري، خوندورې نغمې به هم اورو. موږ سره اوسئ. ارشد نادان صاحب زما خیال دی چې دلته تاسو هم پکنیک ته راغلي یې، شاعران ملګري مو وکتل، کلامونه مو اورېدل، د اختر خوشحالیانې دي، څه تاثرات لرئ؟ بالکل جی، موږ خو د اختر دویمه ورځ وه، د ملګرو ویل چې دلته څه پروګرام ارینج کړو او په شریکه باندې د اختر دلته مناو کړو، نو ملګرو سره ملاقات هم وشو. ښه، زموږ د پروګرام خو ډېر کتونکي ګوري، په ټوله دنیا کې ګوري، نو مشاعرین خو موږ به اخلو. تاسو به راته څه ووایئ، کوم کلام به ووایئ؟ زه به راته د غزل یو څو شعر ووایم. د لنډ بهر: خورمه قسم جانانه، خورمه قسم جانانه، در پس مرم جانانه، په هر قدم جانانه، خوري مې ستا غم جانانه، ستاسو دا چم جانانه، ما ته حرم جانانه، ستا د ارمان د سلی څنګه واوړم جانانه، ستا د ارمان د سلی څنګه واوړم جانانه، ستا په قاتل نظر کې د زړه مرهم جانانه، ستا په قاتل نظر کې د زړه مرهم جانانه، ستا نه چې بیل شمه زه خپل زړه مې خورم جانانه، خپل زړه مې خورم جانانه. ډېره مننه. نادان صاحب ډېره زیاته مننه، شکریه.